د نن چهارشنبه ورځ لنډ دقیق او مهم خبرونه. د ایران د اساسو مجلس پلاوی د اسلامي امارت له مشرانو سره د خپل لیدنو پر دوام د ریاست الوزرا له سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر سره په لیدنه کې ویلي چې له نشئی توکو سره د اسلامي امارت د مبارزې اغیزې په ایران کې هم حس شوي دي. اسلام آباد کې د افغانستان سفارت وایي چې د یاد سفارت او کراچۍ کې د هیواد د جنرال کونسلګرۍ د هلو ځلو په ترڅ کې د پاکستان هیواد د سند ایالت له زندانونو څخه 15 تن افغان بندیان راخلاص او په دولتي مصارفو خپل هیواد ته راولېږل شول. د یادونې وړ ده چې تر دې مهاله د پاکستان له بېلابېلو زندانونو څخه تر 2514 تنو پورې افغان بندیان د اسلامي امارت په هڅو آزاد شوي او خپل هیواد ته راستنه شوي دي. د افغانستان د سوداګرۍ او پانګونې خونې سرپرست محمد یونس مومند د کابل ولایت د عالمانو شورا په کوربتوب د علماو او مخاورو ولسي غونډه کې ویلي خصوصي سکتور له تامین شوي امنیت څخه رضایت لري او په بشپړ ډول له اسلامي نظام څخه ملاتړ کوي. د بلخ تروریزم سره د مبارزې پولیسو په یو څارونکي عملیات کې د وسلو لویه زیرمه چې 30 میله کلاشینکوفونه 1 میل پیکا 9 میله تفانچې او نور پوځي تجهیزات پکې ترلاسه او ضبط کړي دي. پولیسو په دې تړاو 3 تنه نیولي دي. د کابل امنیه قومندانۍ د 15مې حوزې زړورو پولیسو یو تختول شوی موټر کشف او نیولی. یاد موټر غلو له یوه هیوادوال څخه د کابل ښار له احمدشاه بابا مین تختولی و چې پولیسو ته تر خبرتیا وروسته موټر کشف او خپل اصلي مالک ته وسپارل شو. د فراه ولایت په شیخ ابو نصر فراهي بندر کې 14 تانکره بې کیفیته تیل بیرته ایران هیواد ته ګرځول شوي دي. د یاد بندر امیر عطاالله ابرار هغه وایي چې 14 تانکره بې کیفیته تیل چې د دې ادارې له سټنډرونو سره برابر نه و بیرته ایران هیواد ته ګرځول شوي دي.